السلام علیکم ناظرین، زه باچا خان یم او تاسو ګورئ زمونږ یوټیوب چینل. تاسو له ما نن یو بدله موضوع راوړل ده. د هغې موضوع نوم ده په ابراهیم علیه السلام باندې د دروغو دعوه. مفسرین او د احادیثو په کتابونو کې دا خبرې لیکلی شوي دي چې ابراهیم علیه السلام یو درې موقع وی چې په هغې کې ابراهیم علیه السلام دروغ ویلو یا یې توریه کړوه، او دغه توریه او دغه دروغ چې دا جایز دي. نو د ډېر وخت نه ما په دې خبرې سوچ کو چې یاره داسې یو دغه زه ریسرچ وکړم او د خپلو ناظرینو ته دا وښیم چې یاره دروغ چې هغه په هر حالت کې خو هغه ناجایزه دي، او الله او د الله رسول وایي چې دا ناجایزه او دا غلط کار دی. دروغ چې دا د ټولو ګناهونو جرړه ده. چې د ګناهونو جرړه ده نو بیا جایز په کوم ځای کې شو؟ نو الله پاک په خپل کلام کې یعنی په قرآن المجید فرقان الحمید کې فرمایي د ټولو پیغمبرانو متعلق چې دا ټول پیغمبران چې کوم الله را لېږل دي رسولان دا رښتیني دي. نو الله پاک په خپل کلام کې دا وایي فرمایي چې انه کان صدیقا نبیا واذکر فی الکتاب ابراهیم انه کان صدیقا نبیا. چې ولوله د په کتاب کې ابراهیم علیه السلام دا خبري او دا رښتونه نبی او پیغمبر دی. الله ورته په خپل کلام کې وایي چې دا رښتونه دی، او دلته ورته مخلوقات وایي چې یاره دا درې دروغې ویل دي. نو راځئ چې دا د دې مفتي صاحب نه دا دغه واورو، دا بیان پې مفتي صاحب کړی. راځئ چې دا بیان واورو چې دا څنګه خبره ده. نو راځئ چې واورو. دې چل حصار شو چې که اوس لاړ شم ستړی ستومن یم بیا راځم تبرونه راوړم او بد دقلته ورته شپه کوم او شپې به زه پوهېږم او دا بوتان پوهېږي. لہذا خلکو ته وایي چې انی سقیم، طبیعت مې ټیک نه دی، پاتې شه. او د شپې چې کوم د تبر راواغستو یو بوت ته وایي دې خلقو دا دعوه کوله چې زمونږ بوتان موږ سره خبرې کوي. نو یو ورته به وایي چې څنګه دی خوښه ده. موږ داسې واړه واړه ما ته اوس هم یاد دي، موږ به سکولونو کې استادانو غربولو که نه په لختو باندې. نو بیا به چې موږ کلي ته راوړو زموږ په کلي کې یو اوږد دیوال و، په هغې کې کاڼي لګېدلي وو، قطار کې په کاڼو دیوالونه وو د خټو. نو موږ به بیا ځان نه ټیچر جوړ کړو، د غټې لختې به م راماتې کې د دې ونو نه، او دې سر نه به دې کاڼو ته لګیا شو. ولې دې سبق نه دی زده کړی؟ ونیسه لاس لختې به ماتې شي، کاڼي خو نه ماتې. اخسره پورې چې دا څومره کاڼي دي دوی له به موږ سزا ورکوله او خبرې به م ورسره کولې. نو ولې دا رښتیا خو خبرې کولې دا خو هسې ابراهیم علیه السلام یې وی ورته وي چې څنګه چل دی. غراس په دې تبر به یې راایسار کړو، ټوټې ټوټې به یې واچو. تاسو خلکو له بچي ورکوئ، اولادونه ورکوئ، د ټټو بچي برابر دی که چې کله یې ټول مات کړ. نو دا غټ بوتې ولې پرېښو؟ غټ بوتې د دې دپاره پرېښه چې دا خلکو ته عبرت حاصل شي. که د سړي زامن وي چې دوی وایي چې موږ سره بوتان خبرې کوي، نو پته به ولګي چې دا بوتې خبرې کوي که نه. یو خو به ورته دا پته ولګي که چېرې زه دا مات کړم نو وایي به چې دا مشر نه دی، دا یې اول خراب کړی دی، کني ده به ورته چل ښودلی و. نو که دا مات کړم وایي به چې دا یې لکه چې اول دی خراب کړی. نو دا ورته پرېږدم چې پته ورته ولګي چې دا غټ یې ټولو نه غټ بېغیرتی دی. یوه خبره. او دویم مطلب یې دا و چې دا غټ نه به پوښتنه وکړي چې څه توره خو دې ونه کړه، واړه خو یې د نه ټول مات کړي دي. د نه سړي زویه اوس خو حال ووایه که چا مات کړي دي.
نو انی سقیم خدا شو چې زه ډېر ستړی او ډېر پریشان حال او ډېر مې طبیعت ښه نه دی نو دا خو ستا هغه پلار هم نشي دروغ کولی او که ستا دې باره کې خیال وي چې دا دروغ ویلی دي یا یې توریه کړې ده نو بیا د الله کتاب د دروغو نه ډک کتاب دی بیا خو د الله کتاب هم دروغجن کېږي الله دروغ وایي هغه وایي چې انه کان صدیقا نبیه نو وی چې زه بیمار یم پاتې شو ورته او د شپې دا ټول کوتره کړه او دا یو یې پرېښو نو سبا چې کله خلق راغلل وی چې دا چا وی چې ابراهیم نامه و هغه به داسې ګډې وډې وي وی راوی غواړي چې راوی غوښته ورته وي چې من فعل هذا بآلهتنا دا کار چا کړی دی نو ابراهیم علیه السلام ورته داسې چرم نه دی ویلي چې ما نه دی کړی درو خو به الته ته جوړ کې چې هغه ورته وایي چې ما هغه ورته وایي بل فعله دا کار خو چې چا کړی دی بس هغه خو کړی دی یعنی تاسو ته پته ده بل فعله کار خو چا کړی دی دوی ټولو ته پته وه چې چا کړی دی ابراهیم کړی د دې داسې مثال دی تفسیری کبیر کې امام رازی یو مثال راوړی دی هغه وایي چې که یو خوشخطی لیکلو ولا چې ډېر ښایسته خطي هغه یوه خطاطي وکړي ښایسته لیکلو کې دې ځای کې او یو انپړه ګوار کمقل سړی راشي چې د هغه لیکل بلکل نه زده او هغه چې دا لیکل وګوري ښه ښایسته او حیران شي ورته نو بیا ترې تپوس وکړي چې جاجي دا تا لیکلي دي هغه ورته وایي چې نه تا لیکلي دي نو د دې څه معنی شوه د دې دا معنی شو چې ما نه دي لیکلي د دې دا معنی شو چې نه تا خو نه دي لیکلي خو ما خو خود لیکلي دي کنه دا اقرار ده نو ابراهیم علیه السلام ورته وی چې هغه ورته وی چې دا تا داسې وي دا تا مات کړي دي هغه ورته چې مات کړي خو دي چې چا مات کړي دي خو بله خبره کوم کبیرهم هذا مشر خو یې دغه دی کنه فاسألوهم لک تپوس ته وکړه ان کانو ینطقون که دوی خبرې کولی شي دا خو چې چا کړي دی خو تاسو ته معلوم دی چې دغه ځوان دی خو دا مشر خو شته که نه دنه پوښتنه وکړې نو قرآن وایي چې ټولو سرونه ښکته کړه چې موږ خو غلط خو موږ یو که په خبره کوي دلته دروغ شته دا دوه خبرې درېیمه خبره چې په دې روایت کې راځي چې ابراهیم علیه السلام د یری د وجه نه ورته وی چې دا زما خور ده که ښځې نه ووایم نو هسې نه چې څه ورته ووایي کم سړی چې د نمرود بادشاه سره مخامخ سترګې جنګوي هغه د چا نه وویل چې ویري او بله خبره دا په دې روایاتو کې دا هم راځي چې دا بادشاه چې و د به نکاح کړو ښځو ته لاس اچاو ځوانو جنکو ته لاس نه اچاو دا عقل مني بدکاره خلک خو بېواده ښځو ته لاس اچوي په دې خبرو تاسو ښه پوهېږئ درېیمه خبره یې دا مشهوره کړې ده چې دا داسې بادشاه و چې د هغه عقیده وه چې کومه جنۍ ښکلي وي نو ټولو نه اول د خپل ورور حق دی چې ځان ته یې وکړي نو دې بادشاه به ښکلې جنۍ ځان له کولې خو که ورور به یې وڅوک نو بیا یې به ورور اول حق و نو ورور نه به یې بیا نه اخېسته ځکه وی ابراهیم ورته ووایي چې زما خور ده دا ټول دروغو خبرې مشهورې دي پنځمه یا څلورمه خبره ده چې دوی وایي چې ابراهیم علیه السلام ورته ووایي چې ګوره ما دروغجن نه کې نن په ځمکه باندې ما و تا نه علاوه بل مومن نشته نو ولې په همدې سفر کې چې ورسره لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام وراره دی په مخ د ځمکه مومن و که نه او قرآن وایي والذین معه هغه کسان چې ورسره و په دوی ایمان راوړی و نو ابراهیم علیه السلام به داسې ووایي چې ما او تا نه سوا مومن نشته دا روایت دروغ دی ابراهیم دروغ نه دی ویلي نو بهرحال او شراحو د حدیثو هم دا محمول کړی په دې باندې دی چې دا دروغ نه دي دا رښتیا دي بلکې دا خبره چې د مصر بادشاه و هغه به په
سارا باندې سارا رضی الله عنها باندې عاشق شو او د ابراهیم نه العیاذ بالله غستا دا خبره زمونږه امام بخاری استادانو د بایبل نه راغسته ده ما تاسو ته وی چې دغه محدثینو کې هغه خلک دي چې دا در پرده عیسایان دا در پرده په دې راویانو کې يهود در پرده عیسایان رومیان شیعگان دي وګوره بایبل باب د پیدائش باب نمبر 12 اگئی کی لکلی دی چی پا دے وقت کے دا سارا عمر 15 پہ تکالاو نو پا 15 پہ تکالا نے خزی چوک میں نہیں دا زمانگا راویان دی حاجرہ متعلق راضی چی اسماعیل کلا دا تلو راتلو او دا گرزیدو شو نو دا قربانے مسئلہ راغلا دی سر متصل زمانہ کی دا اسحاق دا پیدائش متعلق زیر راغے سارا رضی اللہ عنہا تا نو آگے تعجب کو چیز بوڑے اما نو قرآن نم پتہ لگی قرائنو نم پتہ لگی بوڑے خزیبان دی چوک میانی گی دا دی بل درو او بل وی چه ابراہیم ورطا خور ولی و نویلا دا دید سالور وجه تاسو تا ما بیان کری چه دوی وی چه چونکی خواند والا خزی تا ایسا نوی نجوانی خزی تا ایسا نوی و دا خواند والا خزی تا ایوی دا سوچه دارو اندارنگی چه کچر خزا ہوایم نو وجنی می خزرانا اخلی و کچر خزا ہوایم زبردسته باندې با طلاق رانا و غرزی او دا غو په دین کې و چې اول مستحق ورور ده دا څلور وړه خبره د حقیقت نه خلاف دي دا فتح الباری جلد 6 صفحه نمبر 247 امام عینی جلد 15 صفحه نمبر 249 قسطلانی جلد 5 صفحه نمبر 280 کې دا څلور وړه خبرې لیکلي بعض خلک دا وایي چیرې چې مونږ کدی روایت ته وایو چې دا باطل دی نو د ډیرو روایتو بطلان به لازم راشي نه وروره باطل به صرف هغه روایت وي چې د هغه شان د انبیاو نه او شان د قرآن نه خلاف وي هر روایت کاغی کې هر څومره کمزور راوي وي خو چې هغه د قرآن د شان خلاف نه وي او ضروري نه دی چې مونږ به خامخا هغه ردو خو چې ابراهیم غونې پیغمبر ته پکې دروغ جن ویلی کېږي نو منگا هغه روایت تا صحیح هرگز نشو ویلے دا ټول د دروغو کیسه ده چې یو سړی د نمرود د حکومت نه نه یری دا هغه بل بادشاہ نه څه ویریږي نو هجرت په وخت کې چې د کمی خځې 50 پته کال عمر نو هغه باندې به څوک څنګه میانیږي او بقی پاتې شوا ابراہیم علیہ السلام سره چې لوط علیہ السلام غونه پیغمبر ور سره د نو څنګه به ورته وی چې ما او تا نه سوا بل مومن په دنیا کې نشته سورۃ ممتحنه کې الله وی قد كانت لكم اسوه في ابراهيم والذين معه جمع یعنی ابراہیم سره څه خلق نور مو بیا څنګه وی چې ما او تا نه سوا نور مومنان نشته معلومیږي چې روایت دروغجن ده او بلا خبر وی چې کله بعد چې هغه بادشاہ د غلطه اراده وکړه نو سارا په پاسه د اودس په وکړو نپلونه به وکړو څوک چې تاسو د بدکارۍ اراده وکړي هغه ته وی چې لاړ شاو د سمو غنپلونه مو دا بادشاہ زناکار وو کدا تبلیغي وو جواب راک دا هو تبلیغي معلومي خدایم کور آباد کړه چلی ونیه بیا وی چې دوباره اراده وکړه نو هغه بیا وی او د سکو د ځم زله او د سلسله وکړه دا یو ځل او د سره نفلونه نه کیږي دا کم زیته ته اشاره کوي دا څه شي ته اشاره کوي محدث صاحب مونږ ته خو ابراهیم علیه السلام ډیر ګران دی او سارام راته ډیره ګرانه ده او دراویانو او د محدثینو هیڅ مقام زمونږ په زړه کې نشته مونږ الله او رسولان منو همدارنګه دا روایت څو ځای نقل شوی دی یو ځای کې راځي چې هغه بشل شنو دی به وی چې کدا اوس دغه شلوي یا مرشینو بیا به وی چې دا دی وجلې دی او بل ځای کې راځي چې دا هغه به کله چې لاسونه پخې شل شو دی ته به وی چې دعا راته او کدی به ول دعا وکړه بیا به جوړ شي نو چې یو ځل ول دعا وکړه جوړ شو دی بیا راځو کبه ول څنګه دعا کوله
دا راویان وایي چې څنګه موږ کمه کړو دغسې به ابراهیم علیه السلام قرآنیان کمه کړله نه نه هغه هوښیار خلک ایرانیان کمه کړي. او باقي دې روایت کې راځي ما ارسلتم الا شیطانا واتوها هاجره، وی تاسو خو ما ته ښځه نه ده شیطان مو رالېږلی دی ورکې کې او پلانکې هم وله تحفه کې ورکې. نو چې کمې ښځې باندې ته د بدکارۍ عمل قادر نشي او ته چې ګوتې وروړي او ته شالېږي هغې ته به شیطان وایي که ملایکه به ورته وایي، او چې شیطان ورته ووایي بیا به ورته تحفه ورکوي. دا د روایت د دروغو علامت دی. نور خبره به انشاءالله په دې باندې بیا کوو چې په دې کې څومره دروغ دي او د دې چې دا کم راویان دي دا څوک دي. دا روایت د چا نه دی او دغو راویانو متعلق محدثینو څه ویلي دي.